بسم الله الرحمن الرحیم. یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې د تهجد د لمانځه نیت راوښیه او رکعتونه یې راوښیه چې څو رکعاته دي. د دې پوښتنې ځواب دا دی چې د تهجد د لمانځه نیت اسانه دی. پس چې کله پر مسله باندې ودرېدلې نو داسې ووایه چې 2 رکعاته د تهجد لمونځ کوم چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سنت دی. په دا حاضر وخت کې مخ مې دی پر لوري د کعبې شریفې، الله اکبر، په دغه تهجد نیت. او که داسې وایي چې 2 رکعاته نفل لمونځ کوم، الله اکبر هم صحیح دی. ځکه په فتاوا هندیه کې کاږي چې مطلق نیت سره د لمانځه هم صحیح کیږي. فتاوا هندیه اول جلد 65 صفحه د مکتبه رشیدیه کوټه چاپ. او پاتې سو د تهجد د لمانځه رکعتونه. د تهجد د لمانځه رکعتونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه مختلف راغلي، له 2 نیولې تر 12 راغلي دي. نو که څوک 2 رکعاته وکي هم د تهجد په نیت باندې د شپې په دې سره د تهجد غاړي خلاصیږي، او که 4 وکي هم خلاصیږي. خو ډیر وخت او په ډیرو روایت کې چې د نبی علی سلام څخه ثابت دي او زموږ فقها او سنت بللي دي هغه 8 رکعاته دي. نو 8 رکعاته په 4 سلامو یعنی 2 رکعاته کول، بیا 2 رکعاته کول، بیا 2 رکعاته کول او بیا 2 رکعاته کول، دغه په 4 سلامو 4 جوړې 8 رکعات د تهجد لمونځ د سنت دی. د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی وایي چې د حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها په خونه کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زوجه مبارکه و، د ټول امت مور ده، د حضرت عبد الله ابن عباس خاله و. دی وایي د هغې په خونه کې مې د نبی علیه السلام سره شپه وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ساتکی پریوتی، بیا راپورته سو. نو نبی علیه السلام اودس تازه کړ چې د به کوم لمونځ کاوه ما هغه کاوه. نو نبی علیه السلام یو ځلې 2 رکعاته لمونځ وکړ، ثم رکعتین بیا یې 2 رکعاته وکړه، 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 چې 6 جوړې سبلې 12 رکعاته. ثم اوتر بیا یې وتر وکړه، ثم ازجع بیا یو ګړی پر اړخ باندې پریوتی، حتی جاء المؤذن چې مؤذن رالی اذان یې وکړي. فقام نو نبی اسلام ولاړ شو، فصلى رکعتین خفیفتین، بیا یې 2 لنډ رکعتونه وکړل چې د سهار سنت دي. ثم خرج بیا نبی اسلام وتی فصلى الصبح، بیا د سهار لمونځ وکړ. صحیح البخاری لمړی جلد 115 صفحه، ابواب الوتر، باب ما جاء في الوتر. همدا ډول دا روایت امام بهقي په سنن الکبرى 3 جلد 9 صفحه کې راوړی دی. دلته زیاده رکعتونه د وترو 12 راغله. د تهجد نبی علی سلام د تهجد لمونځ تر 12 رکعاته زیات نه لري کړی. نو که یو څوک تهجد کوي، سنت طریقه د تهجد چې د نبی علی سلام ډیر وخت کړی دی هغه 8 رکعات دي. او که چا 2 وکړل 4 وکړل هم ثواب لري، او که 100 رکعات وکړل هم منع نسته. ځکه لمونځ نفلي لمونځ دا محدود نه دی، فرضي لمونځ او واجب لمونځ هغه محدود دی. خو نفلي لمونځونه چې دي هغه محدود نه دي، چې وخت مکروه نه وي. هر څونه رکعتونه لمونځونه چې کوي هغونه کولای شي، هغونه ثوابونه لري. فتاوا حقانیه 2 جلد 258 صفحه، امداد الفتاوا اول جلد 309 صفحه، فتاوا محمودیه 22 جلد 140 او 25 صفحه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.